अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़तमनो दे अल्लाह पाक लाख लाख शुक्र अदा कवल पकार दी कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बिया यहाँ दी जुमे मुबारक वजर नसीब कड़ला। दासी बडेर कसानी दी तासु मुझ उरुणा कलीवाल महल्लेवाल च्या बतीर जुमे ता मुझ सर नास उलाड़ो जमदीव खु लेकिन दे जुमे ता दो रुखसत सली दी नस्ता दी नो दा जुमेर वजदे सड़ाई बरकत वगणी फजीलत ते वगणी कि अल्हम्दुलिल्लाह जुमे मुबारक अरवज दे राकड़ला और पदी जुमे मुबारक अरवजी ची दे सड़ाई ज़्यादा न ज़्यादा कोशिश वकी ची नेक आमाल पची वकी वाले ची चरंग दूल दे दुनिया न रुखसत सल दा सीरी तासु मुझ इच्छा पता न लगेगी ची दा मुख्तल जुमा वा पतासु मुझ बांधे ब्या राइसी का बनसी राय इज़्ज़तमनो ते जुमे मुबारक अरवज पा हादिसो ची ढेर ज़्यादा फ़ज़ाइल और मसाइल बयान सली दी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक ता चिकला दी जुमे मुबारक अरवज राइसी नो दे जुमात पौर बांधे फरिश्ते उदरेजी और दे रतुन को अलनामुन लिखी नो कुम कसान ची पावल वक्त चे गरमे नाबाद राइसी जुमेल मांजता दीग अलनामुन लिखी और अल्लाह पाक दगो कसानो ता दोरा अजर और सवाब वरकवी लका दे अल्लाह पलारे चे युवा उशा कुर्बान करला। इज़्ज़तमन देवी उशे कीमत नन सबा पे वक्त चे पिंजो स्पजो लको न कम नदा नो ढेर पे आसान बांधे ता पिंज स्पर लगा रुपये अल्लाह पलारे चे सदका करे और दे देवल सवाब और अजर देव गाठा और ब्या पे दोम वक्त ची कुम कसान जुमेल मांजता वर्सी नो दखकस्त बा अल्लाह पाक दोरा अजर वरकवी लका युवा गोय ची दे अल्लाह पलारे चे सदका करा दगरंगी इज़्ज़तमनो युवा गोया हाँ ले चलो पिंजो स्पजो लको न कम नदा नो पे मुख्तसर मामूली गोंदे साई तकलीफ बांधे ता चलो पिंज लक रुपये वो गटले और दे अल्लाह पलारे चे दे सदका करे खैरात तेकड़े और ब्या फरमाई ची कुम सड़ाई पदरेम नंबर ची जुमेल मांजे तलाड़ सी दखकस्त बा अल्लाह पाक दोरा अजर वरकई लका यो मर्ज दे अल्लाह पलारे ची सदका का और यो खुलाई मर्ज लको रुपयो नाकाम न दा दाले तर लसो लको दोलसो लको पोरे हंसता दा पचलरम नंबर ची कुम कसान जुमेल मांजे तलाड़ सी दखकस्त अल्लाह पाक दोरा अजर वरकई लका यो चरगे दे अल्लाह पलारे ची सदका कड़ा कुर्बान कड़ा और इज़्ज़तमनो चरगा हाल पिंजल ससो द्वजरो नका मनस्ता कबे चीर गोरई चरगे त कीमत हो लगवे नो गोरई चरगे पिंजोस और पशपेत जरा बांधे हाँ खर्च सली दी नो ता ढेर पर आसान बांधे 50-60 हज़ार रुपये दे अल्लाह पलारे ची सदका करे और पिंजम नंबर ची कुम कसान दी जुमेल मांजे तलाड़ल दगा कसान हाँ दी जुमे सवाब न महरूम न दी नबी इस्लाम फरमाई ची दखकस्त बा अल्लाह दोरा अजर वरकवी लका युवा अंगई दे अल्लाह पलारे ची सदका कड़ा और युवा अंगई मौजूदा वक्त चे 30-40 रुपये न कम न दा नो तो हाँ ल सवाब और अजर न महरूम न हो लेकिन कोशिश ते सड़ा इदा कवी ची ज़्यादा न ज़्यादा गटाओ को दे आखिरत ते पारा चिचरंग दुनिया दे पारा माश पार युवा कड़े दा दसी आखिरत ते पारा हाँ ज़्यादा मेहनत पकार दा जिका ची बे इज़्ज़तमनो वापसी नस्ता दा। इज़्ज़तमनो दलत देवी खबर वजाहत कवा दलत पिंज कसान नदी मुराद ची पावल नंबर ची कुम कसलाड़ी गता उशदा दोम नंबर वालता वादा द्रेम नंबर वालता मर्दा चलरम नंबर वालता चरगा दा पिंजम नंबर वालता अंगई दा ना चिकला जवाल वस जुमे वाला रोज रवासला मसलन 12 बजे बांधे जवाल वस और 1 बजे बांधे खुतबा शुरू कीजिए नो दा 12 बजे नवंचा 3 बजे पोरे दा वक्त पता प पिंजो सोच तकसीम के अवली इसी चिकुम कसान जुमात तलाड़ल ये गत जुमे प बरकत सरा और दितलग अवल नंबर प बरकत सरा देउशे और सवाब दा प दोम नंबर चितलग वालता देवा ओरा प द्रेम नंबर ची चोर कसान लाड़ सी यो कसने दा मुराद दा वक्त चे तकरीबन 20 मिनट टाइम राजी हर टोलीता 20 मिनट टाइम वर्जी नो हर कस्ता बचिकुम दी दौर सवाब दा वक्त मिलाव कीजिए चिकुम कस पद वक्त जुमेल मांजता लाड़ लका 12 बजे नवंचा तर 1 बजे पूरे 1 घंटा टाइम दा और पिंज सातों ची व्या तकसीम के पिंजो वक्तों ची व्या तकसीम के नो हर ग्रुप ता पिंज 20 मिनट वर्जी दा अवलनी 20 मिनट वालता बा उशे और सवाब दोम नंबर ची 20 मिनट ची चिलाड़ सी ईगता ये वा और सवाब द्रेम नंबर ची 20 मिनट चिलाड़ सी ईगता ये उजे और सवाब ला मेजिम जो और सवाब चलारम नंबर चे चरगे और पिंजम नंबर चे अंगई और चकला इमाम खुतबे तचीक्सी नबी इस्लाम फरमाई कि दा फरिश्ते ब्या खपल रजिस्टर बन की ई गाबा दा बताता जुमेल मंज सवाब मिलाव कीजी नूर बताता दा सवाब न मिलाव कीजी चित पावल ला पद्वम ला पदरेम नंबर वालो शराय से नो कोशिश ते सड़ाई दा कि चे पो अवलनी वक्त ते सड़ाई रातलग कोशिश अवसाय कवी दगरंगी इज़्ज़तमनो पदी मसले बांधे दी सड़ाई जान पोई की दा ढेर ज़रूरी मसला दा चेकला इमाम खुतबे दे पर चिक्स पदख्टे माने न ता दे पर सुनत पकार दी न तिलावत पकार दा न जिक्र पकार दा न दरूद शरीफ वेल पकार दी और न बलचा सर मजलिस पकार दा
چې څرنګه د جمعې فرض مانځه آداب دي چې خاموشي به 100% اختیاروي، دغه رنګې د جمعې خطبې دا آداب دي چې 100% خاموشي به اختیاروي. د امام مخ ته به ګورې او خطبه به په توجه سره اروي. دغه اسلامي هدایات دي. تر دوره پورې چې که یو سړی په مجلس باندې لګیا ده هغه د په اشارې سره نه وایي، په خولې به لاس نه وتړدوي چې غلی سه کنی دا د ګناه وکړله او ګناه کبیره دې وکړله. او دغه رنګې که یو سړی په سنتو باندې لګیا ده نو فرمایي چې که چیرې دا سنت یې 2 رکعته کړي و امام خطبې ته چیک څه 3 رکعت دا لا چیک څه نه ده په 2 رکعتو د سلام وګرځي هغه بعد د بیا 4 رکعت سنت شاته وکي. که چیرې 3 رکعت ته چیک څه و به د سنت خپل مکمل کی. نور د نفل او لا د قضا فرض لا نور عبادت او اجازت په هیڅ صورت باندې نشته ده. نو دغه شی د عزتمنو سړی کوشش کوي. دغه رنګ عزتمنو په بل حدیث شریف چې راځي نبی علیہ السلام یو ویری ناستا نو جبرئیل اسلام ورته راغی او د جبرئیل اسلام په لاس چې یو شیشه وا او دا شیشه چې یو تور نقطه وا شیشه په منځ نو نبی علیہ السلام ورته فرمایل چې جبرئیل دا شیشه څه شایدا او د منځ د کومه تور نقطه ده د څه مطلب ده. نو جبرئیل علیہ السلام ورته فرمایل چې د الله رسوله دا تور نقطه چې ده دغه مزید ده. نبی اسلام پوښتنه وکړه چې جبرائیل د مزید څه شای ده؟ نو جبرائیل اسلام ورته فرمایل چې د الله رسوله چې دا کوم لاندې نه جنت ته په دغه 49 تر اسمانه پورې ایغه نه بعد عرش پورې دی الله عرش پورې دغه په منځ سل جنتونه دي او دا مزید میدان چې دا په دا پورته چې دا کوم عرش لاندې جنت ته دغه جنت چې کوم دی دا یو میدان ده او یا رسول الله دا دور ستر میدان ده چې زه په زرانو کالو په دې چې وګرځیدل خو لیکن لا پورې زه د دغه میدان انتها ته نه رسیدلې. دا دوره وسیع میدان ده او د دیوال بوټي سپین دي د دیوال واشو سپین دي د دیوال ارشا تک سپین دي او اې د الله رسوله په دغه میدان چې با چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي دوزخیان دوزخ ته لاړ شي نو هرې جمعې ته به الله پاک دغه مزید میدان چې چینیږي او ګرځي ورده به د انبیاء والی کرسي لګیدلی او هر پیغمبر په سبا د خپل امتیانو والی کرسي لګیدلی او هر جمعې ته الله پاک د خپل انبیاء ته او د خپل انبیاء امتیانو ته دیدار ورکوي او څوک په ورنږدوي دغه خپل پیغمبر ته. نو لیکلی دی چې خپل پیغمبر ته به نبی اسلام فرمای هغه کس ورنږدوي چې کوم کس جمعې پر ورځ باندې د امام ولا خطبه په توجه او دھیان سره اروي هغه ورنږدوي او کوم کس چې د خطیب خطبه ویون کی مخته ګوري هغه کس په خپل پیغمبر ته ورنږدوي. الله پاک ته به چوک ورنږدوي وای کوم کس چې جمعې پر ورځ باندې خاموشي اختیار کی مکمل توجه خطیب ته ورکړي هغه کس په الله پاک ته ورنږدوي او بیا نبی اسلام فرمایي چې جمعې ول خطبه شوري سي په دغه ټیم نه تلاوت جایز ده حرام ده نه نفل جایز دي نه درود شریف نه نور ذکر هیڅ شای نه دي جایز بلکې مکمل دي سړای توجه خطبه ته ورکوي او خطبه ویون کی ته دی ورکوي. دغه رنګ عزت منو چې کله د جمعې وال مونږ وسی به غباد د سړی خپل کاروبار تجارت لین دین مکمل کوي. دغه رنګ د یو صحابي د حضرت عراق رضی الله تعالی عنہ د په باره چې راځي چې کله به د جمعې مونږ وس نو د به فرمایل چې ای الله ما ایت حکم اطاعت وک د تا فرض می ادا کړل لکه څنګه چې تا ما ته حکم کړای وو لمونځ می وک اوس بار جان تخپل فضل سره ماته رزق راکا او تل ټولو نه بهتر رزق ورکوونکی او د غرنګ بعضی سلف صالحین لیکلی دي چې کوم سړای جمیل مان جنابه دا رزق تلاش کوي دکانداری کوي کاروبار کوي تجارت کوي چې کار کوي خو رزق طلب کوي خپل روزي خپل بچیو او جان ته حلال تلاش کوي وې د کستبه الله پاک درې نیم شلويري برکتونه په دغه کس باندې نازلوي 70 وير به الله پاک په دغه کس باندې برکتونه نازلوي. دا تفسیر ابن کثیر دا خبر لیکلی دا علامه ابن کثیر رحمت الله علیه کوم تفسیر لیکلی دا ایغه چې دا لیکلی دي. عزتمن دلته یو علمي نقطه چې سلف صالحین چاته وای یا به الفاظ دیگر اسلاف چاته وای صحابه تابعین تابعین د غدریو زمانه ته وای اسلاف زمانہ سلف صالحین زمانہ دا د تاسو په علم چې اضافه وسله. دغه رنګ عزت منو یو بل علمي نقطه چې د تاسو په علم چې راشي هغه دا ده چې په ابتدا چې نبی اسلام زمانه چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه زمانه چې حضرت عمر رضی الله عنه زمانه چې صرف یو اذان کېده چې دا کوم اذان نه خطبه په ټیم باندې خطیب
خطبه ویونکي مخته کېږي دغه اذان به کېده. اول چې دا کوم اذان کېږي په لوسپیکر باندې دا اذان به نه کېده. نو حضرت عثمان غني رضی الله عنه په زمانه چې فتوحات ډېر زیات وسله، مسلمانو آبادي ډېره زیات اصله، نو مدینه اطرافو ته به دا اذان نه رسېده. نو حضرت عثمان غني رضی الله عنه یو دوم اذان شروع کړ. یو خو د خطبه اذان نه د نبی اسلام ابوبکر عمر رضی الله عنه په زمانه چې دا اولنای اذان چې کوم کېږي دا حضرت عثمان غني رضی الله عنه جاری کړ او ټول صحابه اتفاق پکړای دا قابل عمل دا جایز اذان ده او بالکل چې څنګه اولنای اذان ضروری ده دا دوم اذان دغه ضروری ده. نو مقامی زورا چې د حضرت عثمان غني رضی الله عنه کور و ایغه په چت باندې با بلال رضی الله عنه وخاته او دا اولنای اذان به کاوه. لدغ ټیم نه چې کوم دی دا اذان شوري سره عزتمنو. درېمه یو علمي نکته دا ده چې اولنی اذان په وخت باندې خرید او فروخت لین دین چارې لارې ناجایز حرام دي. کدوم خطبه اذان په وخت باندې ټول فقهاو په دې باندې اتفاق تا چې کله جمعې ول اولنی اذان وسی ایغه نه بعد چې چورا حلال کارونه دي هغه حرام دي. حرام خو هسه حرام دي، حلال کارونه حرام دي. کته تلاوت کوي، که ذکر کوي، که نفلونه کوي، که خرید و فروخت کوي، مزوري کوي، دکانداری کوي، چې چوره حلال کارونه دي چې کله جمعې اذان اوس دا ټول تا د پاره حرام سلو. او استاد لپاره پکار دادی چې جمعې لمانځه د پاره ته تیاری شروع کی. منه شپ طریقې سره غسل وکا، ولمبېژه، کپڑے صفا سوتره واغوندا، مسواک ویا، خوشبوئی ولګوا، جمعې لمانځه ته روان سه. نبی اسلام فرمای په هر قدم باندې الله پاک با یو نیکی ورکړي، یو ګناه بیا معاف کوي، یو درجه بیا بلندوي. چې کوم سړی جمعې پر ورځ غسل وکړ، کپڑے واغوستلې، جمعې لمانځه ته روان سه. نو عزتمنو دغه کیسو دې سړی پابندي کوي، جمعې لمانځه ته د وخت باندې تلک کوي او زیاته نه زیاته ګټي کوشش کوي. الله دې په دوه خبرو باندې ماته تاسو ته ټول عالم ته عمل کولو توفیق ورنصیب